ګرانا د اف سی نوکری ده، ګرانا د اف سی نوکری ده، کال چې یو ځلی چوټي ده نوره یې ښه ډېره ډیوټي ده، صفا د ټینشن بیماری ده، اوف تباهی ده تباهی ده، شا غم زپل زندگی ده، په تور غرونو وخت تیری ده، مسافری مسافری ده، مسافری سخت خواری ده، مسافری د زړګي وینې وچوینه.